دغه نننی ګام که څه ملته ستړی یم هم ډېر خو ما دا ګام داسې دی لکه د کاختي په کال کې اول د غوټۍ ګل چې سړی ویني. ځکه د افغانستان په دې 45 کلونو کې دغسې ګامونو داسې ګام راوچتول د کاختي د کال ګل دی او انشاءالله د دې سره به ګلان راځي او وطن به ابادېږي. تر څو چې ستا خپل د وطن د آبادولو هوډ په خپله نه وي کړی او دا خپل وطن دې تر نورو ښکلی او ښایسته د خپل نظر نه یې راغلی ته وطن نسې آبادولی. هر هغه څوک چې خپله سرمایه نقلي تی باور وکړي د هغه سرمایه به د هر چا نه سرمایه پاتې ده. هېڅوک هم دا نشي کولی چې دا سرمایه ده سره قبر ته ځي، خو دومره فرق یې دی که خارج ته وځي نو په هغه مملکت کې به پاتېږي او که دلته وي د ده د اولاد نه نیولې چې څو د ده قبیل دي څو د ده وطنداران دي د هغه نه مستفید وي که استثمار وي که په هر توګه د استعمالوي د هغه حق به پکښې وي او هغه به د دې نه برخوردار وي. نو ولې موږ په لوی لاس باندې که د خپل وطن آبادول غواړو واقعا موږ وایو الحمدلله لکه ملګرو دلته وویله 45 کاله کې چې کوم شرایط کې افغانستان راغلی و نن هېڅ د دې توقع باید چا نه وای کړی چې کوم اوسنی حالت دی. خو دا به وایي واقعیت وایي چې زموږ ستاسې خپل ټینګ ایمان او په خپل وطن مجمعیتوب او د الله نصرت دی چې نن دغسې یو حالت کې ژر موږ راپورته کېږو. بیا هم به داسې یو حالت کې چې زموږ خارجي شتمني باندې د بل چا لاس پروت دی، بانکي سیستم یې لا بیا هم تر بندیزونو لاندې دی، د تبلیغات دستګاوې ټولې داسې ورته متوجه دي چې نه چې هلته د فقر مړه نه شي د لوږې مړه نه شي. او بیا هم ورځ په ورځ باندې الحمدلله د خپلو همسایګانو سره که د هغوی مخته کېږو نو شاته هم نه یو د هغوی سره ورځ په ورځ باندې راپورته کېږو. دا هم د دغو کسانو هوډ دی، هم د هغه کسانو دی چې د دې نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کوي. هغه که مسؤلین دي که هغه د دغه په افریقې وطن کارکوونکي دي او که هغه دغه مشران دي. همیشه داسې یو سړی ځان ته ګټه کوي که سړی په یو شي کې نیت د خپلو خلکو د نورو دپاره د نه پې رسولو ولري سبحان الله د الله پاک غیرتي ذات وګوره هغه خو آباد ساتي خو د هغه سره نور هم ساتي او د ده آبادي به یو په دوه ورکوي. نو په دې خاطر زه وایم خو داسې چې کول کېږي د باندې دا دستګاه چې متوجه دي دا هم د څه لپاره نه دي. دغه دستګاوې هم دي د دې لپاره چې هغه ثروتمند هغه څوک چې سرمایه لري هغه وباسي، هغه څوک چې خواران فقیران مسکین دي هغه بیرته افغانستان ته په تیارو کې د بلې خوا سره رالیږي. موږ باید متوجه واوسېږو موږ څه نه لرو په کومه خوا کې موږ پاتې. تاسې وګورئ تاسې باور وکړئ هر هغه څوک چې راغلی دی افغانستان ته داخله څه که خارجي دي که داخلي دي که مسلمان دي کافر دي والله هغه متاثره شوی دي. موږ په قطر کې اوسېدلو مذاکرات کې د امریکایانو سره چې کله به خارجي څوک دلته راغلي وو افغانستان ته په پوت کې راغلي هلته چې به راغلو متاثره به وایي دا عجیب خلک وو، وایي دا څه غواړي. یو وخت ما ته یې وویله وایي افغانستان ته ولاړم دا څومره ښکلي خلک یې وه، څومره پوه خلک وه، څومره ښایسته وطن و، دا څه غواړي دا خلک ستاسو څه چې نه مې پرېږدي. ما خو دغه ښکلاوې شته بیانوي پر دغه به نه پرېږدي که خو هم دغه یې راپسې کوي دغه دوی ته به دې ایسېږي. که دا خپل وطن د تاسې اوس وګورئ باور وکړه هر وخت چې د اوسه پورې د معدنو وزیر صاحب ته د دې وایي ته چې پوښتنه وکړي تر اوسه پورې معدنونه زه فکر کوم چې که څلرم ایسه نیم خو بیخي نه جلب شوي تر اوسه پورې او نه هم ټول چا کشف کړي دي. افغانستان الحمدلله د ښایستو ډبرو د قیمتي کاڼو د مختلفو معدنو ډک دی. صرف دا غواړي چې زموږ ستاسې ترکیز پر دې وشي چې یو خپل وحدت وساتو، امنیت وساتو او خپل هوډ د ابادۍ ولرو. همیشه چې خدای ناخواسته څوک چې د چا د کور خرابولو په تکل وکړي نو په هغوی کې اختلاف راولي، نه غواړي چې هغه جوړ شي ځکه هغه د دښمن سترګې د هغه ثروت ته وي، د دښمن سترګې د هغه په کور کې به څه ته وي چې د هغه چې کومه شتمني ده د هغه ثروت ته هغه ته یې لاسرسی وشي نو په کور کې اختلاف غواړي. نن الحمدلله پس د 45 کالو څخه یو چانس راغلی دی، امنیت تامین شوی دی، الحمدلله مرکزي حکومت دی او زه امید لرم انشاءالله چې په ډېر لږ وخت به موږ تاسې راپورته کېږو او تر ټولو نه غټ زیری زموږ ستاسې لپاره هم دغه دی چې کوم ځای کې چې اسلام قایم وي هلته ایمان قایم وي شرعي نظام قایم وي انشاءالله الله پاک به ځمکه راپورته کوي.